الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو. نن به زه تاسو ته د ډونی چې د هندوستان یو پیاوړی لوبغاړی دی هغه د افغانستان د کرکټ په حق له څه ویلي دي، زه به تاسو ته د دې په حقله باندې خبر درکړم. دوستانو، ډونی افغانستان په نړیوال کرکټ کې د رقابت ځانګړی نمونه ده. ډیر ښه صفت یې کړی د افغانستان. دوستانو، د هندوستان د کرکټ ملي لوبډلې پخوانی رسمي کپتان مهندر سنگھ ډونی وایي د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله د نړیوال کرکټ په سیالیو کې د ښه رقابت ځانګړې نمونه ده. دوستانو، هندوستان ټایمز ته د ورځپاڼې د معلوماتو له مخې د هندي کرکټ ملي لوبډلې پخوانی لوبډل مشر او اوسنی لوبغاړی مهندر سنگھ ډونی تېره ورځ د نیپال لوبډلې ته د 500 ورځه کرکټ سیالیو د سټیټس یا دریز اخیستو مبارکي ورکړې ده او ویلي دي چې نیپال لوبډله به د یو ورځنیو سیالیو کې درجې معیار کمزورې نه کړي. همدغسې درې ورځې وړاندې د نیپال کرکټ ملي لوبډلې دوستانو د پی این جی لوبډلې ته په ماتې ورکولو سره د 500 ورځه کرکټ سیالیو سټیټس یا درجه د 2022 کال پورې خپله کړه، چې په دغه موده کې د ورځنیو سیالیو د ترسره کېدو اجازه لري، چې په ښې کارکردګۍ سره یې دغه موده نوره هم غځېدلی شي. همدغسې دوستانو، د هندي لوبډلې وکټ کیپر توپ وهونکي ډونی ویلي په نړیوال کرکټ کې د دوړو لوبډلو رامخته کیدل د نړیوال کرکټ لپاره پرمختګ دی او دغه لوبډلې کولی شي چې په نړیوال کرکټ کې ښې وځلیږي. او دوستان، نوموړي ویلي 100 کاله وړاندې نیپال ته سفر کړی او چې یو شمېر نیپال لوبغاړو سره یې هم لیدلی وو او د لوبغاړو خواري او زحمت یې له نږدې څخه لیدلی او چې بالاخر د خپلو خواریو ثمره یې ولیده. دوستان، نوموړي ویلي کرکټ د یوې نړیوال لوبې په توګه ساتل غواړو نو دغه ډول لوبډلې باید رامخته شي او دا به ښه خبره وي چې د دویمې درجې لوبډلو ته پاملرنه وشي، ځکه چې د افغانستان کرکټ ملي لوبډله ثابته کړه چې څنګه په نړیوال کرکټ کې د پیاوړو لوبډلو خلاف سیالي ترسره کړي او ډېر زیات ښه صفت د افغانستان په کړی او کلک رقابت یې ترسره کړی دی. دوستانو، او نوموړي دا هم ویلي چې د یوې لوبډلې لپاره ثبات ډېر اړین دی او که یوه لوبډله بې ثباته وي نو بیا یې مخکې راتلل ستونزه جوړوي. او د ده متحد عرب امارات لوبډلې ته اشاره کړې ده دوستانو چې یو وخت کې ډېر ښه ځلېده خو اوس بیرته په هغه حالت کې قرار نه لري. نو دا یو ډېر ښه خبر دی دوستانو چې د ډونی د افغانستان په دغه د افغانستان د کرکټ لوبډلې صفت کوي او یو غټ لوبغاړی په نړۍ کې چې دغه د افغانستان کرکټ صفت کوي. نو واقعا چې افغانستان لوبډله دوستانو اوس د چانه کمه نه ده او په نړیوال کرکټ کې ډېر نوم ګټلی دی. نو دوستان، دا وه زموږ د نننۍ ورځې ویډیو او زموږ دغه خبر. که چېرته تاسو ته زموږ دغه خبر او ویډیو خوښه شوې نو مهرباني وکړئ زموږ دا چینل در سره سبسکرایب کړئ او ورسره په دغه ګونګړي بټن باندې هم کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هره یوه نوې ویډیو تاسو ته ټول د مخه در رسیږي. دا لپاره